دای برمی دی داش کوم وخت کې منځکه کلاکه یې خاورې وچه کاروي بیا دغه کې استعمالې دا باندې کې خطرناک دی دای غوکونه لري او دا غوکونه نه دی دوم همیشه که آمدیم دلم نمیشه که خانه برم بیکی یک چند تصویر از او بالا برتان بیم څنګه کو مجبور یو افغانستان آباده و څنګه کو په دست بینه گیره چیز را ورا غره خو انگه پر را غره Тер шмитра жавриги вава поја. Тер шмитра жавриги да поју манто. Да е сам мувал дал няко му обинта че. دروازه می بند ساخته میشه اینی منطقه مکمل به خیر از آب پرخواد بود و این از اینجا دیگه اگر بخوایم آب کانال قشتیپه را زیاد و کم بسازیم این همی ساحه است ماشینریه ایره که شما ایجا من بیخی زیاده لرم بیخی زیاده که دو تویم چی و دو وره چند سو مات پیدا شوه چیز به هر تلر شم بیا می مجزه نزم خپل وطن سر باید کار وکم خپل وطن که باید او سیگم در خوند را که او بل بکی اپ جب ده کار بینی دو تویم چی د خوانه روان دي داسې زی ازبکستان او ترکمنستان او روس داسې په دغه ته وړي دا وبو دا وبو کوم ځای روان دي شپاش د شپای دي دلته بیا دا کې دروازې جوړې شي او بو دي شپای اته سوا شپاش د شپای اته سوا شپاک سربند یا شروع همی کانال است بیشتر که ما برنامه را شروع کردیم 44 کیلومتر تا این سرحد را رسیدیم گزارش های شهری گزارش های تفریحی گزارش های ساخت و ساز دیدار از مکان های تاریخی سفر به ولایات با افغانستان استرتس زیبایی های افغانستان را بیننده باشید سلامون و درنخت قدرمون و دوستان و بیا هم خرقل است باز هم شما عزیزان را خوش آمدید میگم امیدوار هستم که خوش آرام و سرفراز باشید من حامد لطیفی هستم شما را خوش آمدید میگم به یکی از برنامه های دیگی پشت پیما ما به خاطر از این چند پارتی را ساختیم و چند برنامه ساختیم چون چند سوژه بود و اگر کلش یک جای می ساختیم زیاد میشد باز من مطمئن هستم که برای شما عزیزان خسته کن میشد ما حال فعلا در ساحه یا در منطقه قرار دارم کمی خود سرچشمه کانال این از این ساحه میشه این دیگه یک سوژه بسیار مهم شخصا بر ما است امیدوارم که برای شما همچنان باشه دریای آمو همچنان همینجا موقعیت داره در لابلای برنامه میرم که دریای آمو رو همچنان خدمت شما عزیزان نشان بدم اینی ماشینریایی که کار کرده رئیس دروازه یا پل خودم این بند جا ساخته میشه یک بند بسیار بزرگ که از دریای امو جدا خواهد شد به خاطر
کانال قشتپه اینمی جایمی ماشینری ها کار کرده میره. ما با کسی یک جا میشم که کم کم معلومات در مورد امی ماشینری هایی که اینجا کار میکنه برای ما معلومات بده. چی ساخته میشه؟ چقدر بر ماست؟ میبینی؟ بر ما زده میرن. بر ما زده میرن، بر ما را بخاطر چی میزنن؟ ما از امی خاطر آمدم که گفتم امی سرچشمه خود کانال برای شما یک برنامه اختصاصی ویژه بسازم. با ما باشین، امیدوارستم که تاخیر در برنامه ما را تحمل بکنین و انشاءالله که یک برنامه خوب و جالب و دیدنی را برای شما تهیه بکنیم. بیا با ما باشین دوست عزیز و ما را تحمل بکنین. این منطقه دیگه منطقه سربند یا شروع امی کانال است. بیشتر که ما برنامه را شروع کردیم 44 کیلومتر تا این سرحد را رسیدیم و همچنان این دیوارای پهلو را که میبینین این بخیر بلند خواهد شد و یعنی مستقیم به یعنی پایه و به یعنی برمه مستقیم را و دروازه خود امی بند خواهد شد. کسایی که جه کار میکنن با اینا هم صحبت میکنیم و یکی اینی برما را برما چرخی را بخاطر چی میزنن بیره هم پرسان میکنم. سلام هستی سلام هستی سلام هستی جوری برا خیر هم سلام هستی خیر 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 ستان نوم مبارک او دغه پروژه که مسئولیت سدهی من نوم مجیب رحمن او دغه برما شرکت نتوی شرکت که کار کنم هستم دغه برمی دی چی لپاروهی پاییدی چی دی؟ دغه برمی خود پاییدی اته سوا شپاش درش پاییدی دلتا بیا دا که دروازی جوڑی جی او بودی سو پایی؟ اته سوا شپاش درش پاییدی اته سوا شپاک درس ای سدو چل سیو شاش سیو شاش سیو شاش پایا جور میشه ایجا داده چلا پارا دوم را دیری؟ دا خو په سر باندې ما په خیال باندې لکه چې پلم تیریږي او دروازې دي که نه اوبه د پاره چې اوبه بیا خوشې کې او بندې کې دلته غټ بند جوړي او دلته غټ بند جوړي کې باید دا مقام وي ورته چې څه رقم پایې دي وزنې څوارلس دروازې دي اته سوه شپږ دېرش هغه دي برمې دي یعنې اته سوه شپږ دېرش واره به دا برمې کیندل کېږي چې هلته یوازه برما درته وښیموهل شوی دې ته او ټیسټ دپاره چې مثال ټیسټ کېږي دغه چې دا بیا خپل وزن کنټرولوی شي او که نه دکې بیا پایې درېږي لکه دغه ځای چې دی دغته کې دا ټولې د پایې ول کېږي هغه ماشین نه تر دغه ځای پورې دا پورته بیا هغه څه جوړېږي یو بلچا بلچا دلته چی دی دلته موږ یو پیا والی دا چې هغه ټیسټ لپاره چې مقام دی او که نه او ان شاء الله کنیاب دی موږ چې ټیسټ کړی دغه کنیاب دی دا هغه چې دی دا موږ کیسینګ ورته والی دی بیا دغه لکه هغه شای چې دی خپل ورکوزیږي بیا دغه اوبو دا نه ړنګوي نو په قیمت هم یو متر به ډېر قیمت دی نه نه دغه 15 متره لاندې موږ کانکریټ اچوو بیا لاندې نه 15 متره بیا نور کانکریټ دوی خپل اچوي انجنیران دا 15 متره کې اوبه هم راوتلې او او 15 متره کې اوبه راوتلې او سیند بیخي اوبه بیخي زیاتې دي بالکل او دغه پولې چې جګې کړې دا به نو دیوالونه یې دس بند هغه پولې چې دي هغه خاوره ډېره لرې کېږي ما په نظر باندې هغه خاوره ډېره لرې کېږي نو دا منځ چې دی دغه یې منځ دی دا موږ تاسې ولاړ یو دلته به اوبه بهېږي له خیره او څومره کار مخته تللی څومره پاتې ده په خیر اوس خو نوی شروع ده نو د بند جوړو د مونږ خو داسې وبله چې څه باندې درې میاشتې کېږي چې راغلي یو کار مو شروع کړی دی او انشاءالله کار به ډېر زر مخته لاړ شي درې سوه هغه به ویلې شوي وي پایې درې سوه به مکمل دا کیا وي ویلی شوي دي درې سوه پرې به وي راځه چې دغه وزن دې دغه وګورو وروره د پایو چې څومره سیخونه پکې کارل شوي دي او څومره به له خیره استقامت ولري دا نو مکمله برمه ده دا مکمل دا ماشین دی برمه ده دا خو ډېر ښه شی دی او ډېر ښه کار کوي دغه ماشین نه ما باور وکړئ چې لومړی ځل دی په داسې یوه پروژه کې نه ماشاءالله دغه موږ سره دا لس کاله کېږي دی موږ سره دي هو لس کاله کېږي دی موږ سره دي دغه پایې چې دروي دغه دېرش متره ژورېږي بابا پایا دېرش متره ژورېږي دا پایو منځ ته چوي که څنګه مو ولدل بیا خو مو بین ته چوي او
دغه ماشين دي چې ده دغه دا واټر پامپ ته پامپ ته روزه ډکه کړی او دا د ټول کارنا دایره ته کې مثال کور ټول کانکریټ دایره ته چي دا پویړ دی کوي دا پوی یا به دغه چوکره کې غوبه دي کنه دا به مو بو سره کانکریټ ورته دا خو موږ هغه چې جال ورته کټه کوه ال دې کې فریج دو بیا جال په منځ کې پایپ داخلو او پایپ په منځ کې کانکریټ ورچو څوکا څوکا راځګو ال دا کوزه نه کانکریټ کیږي او بوم خپل بار ده او بوم خپل پارته برته راخیږي څومره بو په څا کې هغه ټول پورته راخیږي هغه چې دا ملمیږي هغه اوس په شروع په کړی دا ملمیږي دا کوي له خیره او نه وخت دا وطن دار عزیز ای دیگه مو شروع بند من بر خاطر کانال خوشتپس و ما 44 کیلومتر فکس از همو جایی که شروع کردیم آمدیم ولی از جایی که شروع کردیم تقریبا 100 چند متر دیگم او طرف کار جریان داره و ساخته شده تا ولسوالی دولت آباد مزار شریف این کانال فعلا کار شده ولی بخیر قسمی که انجینر صاحبا گفت این تا به چیز خواهد رفت فاریاب بخیر و بسیار زمین ها را هم چیز خواهد کرد از این آب خواهد کرد دای برمیدی؟ دای برمیدی دا چی کما وقتی که منزک کلکه ای خوری وچه کاروی بیا داغا کشت مالی جا داغ بندی کیش خطرناک دی دادی غاکون هم لری آه دا غاکون هم لری بیا خیان امتیگا راش اقا ما تایخ بلا دیده انتقال بم دیر سختی چنگا؟ دیده ماشینری انتقال بم لر راول دیر سخت او دا خو دیر وزن لری خبلا یا دانا سپیتر تناویه چنا وزن لری دا 15 متره شکول سوی تاموس دومره ورکړی دی دیرش متره شوروی بیا هغه سیکونه وراچوی هغه سیکونه دا استادون بولا پنجابی دی او دا پاکستان او بولا پنجابیون دی دوستانو تاسو وګورئ ماشاءالله ماشینری وګورئ څومره منظمه څومره ښه برمه کرینګ دادا په هغه کټه کوي دا سیخونه کټه کوي دغه خارجي کارمندان به بیا دغه زیات امتیازات ما شو داشه دا ډیر منظم کاروان دا لوګاریون دي دغه شرکت هغه خوستای دا یو شرکت به یم نه نو دلته به ډیر شرکتونه نه بس هم دا دوه شرکت نه په دغه دغه کې مکمل پروژه کار پر مکمل پروژه کې ما په نظر سره یو سل نوې پروژه شرکتونه کار کوي ستاپ نظر دې داسې پروژه عملی کول څومره د خپل هیواد په ګټه بولی څومره په ګټه وری ما خو ته دغه شروع نه خبرونه کړې دا تر اوسه چار هر تصویر هر ماشینری ګورم خوشاله کی والله زه خپل خبر ده وایم چې زه ډیر خوشاله یم په دا پروژه باندې ځکه چې دای موږ د هیواد لپاره ډیره مهمه ده او لکه موږ اوس د خارج نه سامان راغوړو خوراکي مواد او وړشول بل شی شو داس ډیر ان شاء الله دا پروژه چې سارته ورسیږي نو بیخي زیات موږ وطن به خپل باندې بند روانې خپل شای به خپل جوړو ان شاء الله 250 کیلومتره دا کانال 250 کیلومتره دا ډیر مصافه ورکوي ډیر زود باز یعنی مثلا هغه په وخته به شرکت یعنی مثلا یو سره نوی شرکتونه نوی دوا سره پر شرکتونه دی به روزانه مصارف هم به حد زیات وینم به خي زیات اي او مصارف به خي زیات اي اول مشکل یو ډیر کم وخت ډیر زیات مصارف لرو نه کی شرکت کی یو سلو نوی پر ماشینګری د زلمی شرکت مومن زلمای دا ماشینګری چې دا پاسم شما خجی دلتا رمپری دی و ماشینگیری دلو داری دی دا غر اخ پلاو دیر پوخت دا دی اخ پلاو دا غر سرائی کی گی دوستان نزیز دیر دیگه نورو هیوادوال سر هم موگی گرازه تم رازا چه دوی چنگ دا کار چنگ دا خوان دقا پا کومی پروژه تی عمل منفیوی یا دی هیواد پا گرده بی وطندارا که دی فکری هم سواب دم خورما هم دی سری یا سو گرده ای بکی اوام کار پکې خوان کې بالکل انداز دا ما حوال خبره ده تا وکړل چې موږ ډېر وخت خوشاله یو دوا بیا ما خپل دوا غټې دي هم کار پکې کوم هم ثواب اخلم ما او ما اندا ته مو ته بیا خپل بو شای هر شای ارزان ارزي سره دا پروژه سره خار کامیاب سي ته څوک پښتنه و کی چې پلانې پروژه او سی وای ما پکې خپل شخصا کار کړل دا مې ویاړل سلام لالا جوړ بخیر ته شنه شې دا ودی ته شنه شې که جان
کار کردی کجا رسید بخیر کنه؟ انشالله پیش میره بخیر. نامه که چیه؟ شکر الله. از کدام ولایت هستی؟ ولایت فاریاب اوسوالی شهرگانه هم خود. امی کانال بخیر تا فاریاب هم میرسه؟ آه میرسه بخیر انشالله. چی خوب میشه؟ آه میرسه. کار میکنی انشالله که یک وقت امی کانال باید سازی شوه که نه دیگه لوبیای از کشور دیگه داشته باشیم، نه برنج، نه گندم، نه آرد. انشالله. چقدر خوشایند است برای خودت که دیت پروژه کار خوش هستم والله. خوش هستی؟ آه بسیار. آه نوش جان که کد مزایم آب خوردن هست نشیم. نوش که جانت خوشی خونم ماشاءالله پکی استفاده سویدی. سی خونه خب آر تاکی یا تن او شپاش کیلو پیوت ساکی کیجی یا تن شپاش کیلو و نطور بیخی خپلا می دتاو هل کنا چه بیخی دیره دیم نمرا سیم خونم پک استعمالی جی او ډیر خکار روان دی دغه د امو سیند نو دا مې سیند نه او دا په خپل هغه د امو سیند دی دا چې په اجازه تی به وګورو د امو سیند او په کې ډیر دي کلګ دي نه اوس خو په حال ورځ په ورځ ډیریږي لکه په ژمي باندې دا او بچی دي کمیږي او په وړي باندې باید ډیره مستی کوي او بیخي زیاتیږي اصلا د موږ او تاسو په وړي کې او په کار دي او نو موږ تاسو په وړي ډیر یو بلاري ډیر یو بلاري کیشتای کې روان دي ها اوس روان دي کیشتای کې روان دي سیم مایون سیم په بلو زبا سیدل ته خبر خلاص شي ولر بسم هغه به هم تاسو ته دروخایم په دغه خبرونه کې مې مکمل ځنګړې کړې دا ده چې دغه د خوشتپی کانال د کومې ساحې څخه شروع کیږي دا ډېره مهمه خبرونه په دې ده چې سرچینه باید د یو څه پیدا کړو شروع یې د همدغه ځای څخه ده سرچینه د دغه کانال له همدغې سیمې څخه ده غواړم چې د آمو سیند تصویرونه هم تاسو ته دروخایم او قسمت یاري وکړه دا ته پوته چې کېدای شي دا دلته وخت چې دا غونډه سار ته هر څه منطقه داسې بریږي دا خطر هغه ته په کوښو باندې خېل دغه بیا موټر خطر لار ستا دغه خطر لای شي شګه دلته او دا ټول رګ دا پاس رګ دا د دیوالو پاکلم کوم تصمیم نیول سای کنه دا شګه وبونه سي نه خدا خو وبنوړي او کوم ځکه چې دوی یو موډ ورکړای دی وبو د پراچی وبو سپیډ وکي بیا هغه ته بیا مشته خبره کړه چې دا تاسو برمه ورته وه چې دا وبو شګه یونس ما انجنیر نه پښتنه وکړه دوه طرفه دیوالونه شته دلته دوه طرفه د سربان ته دیوال شته دروازې سین ته دروازې خلاص کوي او کانال ته خلاص کوي او زه مطمئنم ان شاء الله که دغه سیمه جوړه شي دا به ډیر ښه او میله جای هم وي او ما ملي ګوډه ډیر ښایسته ده او دا سړک مو شو ډیر ښایسته ده موږ چې پیراله دومره ښکلی تصویرونه دومره ښکلی منظره لري چې بیا قیسی له خیره په څنګ کې ونی بیا نو بخښه دا ډېرې خورې پښوی دي اوس خو خود منظرې لري دا ډمپر ولا موټر ولا ماشینګری په چرو غو درې شپې دوه شپې په لیار کې دوی سلیپونه کا تلای نشلل نشلل تر او ایسه د تاسو مره خې تل ته کار کوي یاره زبې باندې به میاش کیږي تاسو مره فند در کیده پروژه مونږ دې دل تر غلې دومره خوند خپل ټاپ کې ګرځي کوټه بس لکه روزاره ولا دا خو بچو مې سبي لاړ ولا کوم اوس لکیږي دلته بچو نو سوه مې سات مې تیر او تاندار می دیر دی دیر زیاد پختی اول زخ دیر دی در طول گشتاپی کانال او کدایشی چی سلون دریم برخی زیاد پختی اول بی بس کور ورن نمی نه زیاد پختی اول حالا پا مخشال لده من مخشال سپیده اگر نخست یعنی اگر نبا دیده نوکو دوستانو وطندارا عزیز اینی را میگن احساس من گفتم چقدر با خودت خوشایند است که کار میکنی میگه حالا یکونیم ما دو ما میشه که آمدیم دلم نمیشه که خانه برم بیک یک چند تصویر از او بالا برتان بگیریم که چقدر مقبول معلوم میشه ماشینری هم شما میبینین ماشاءالله که با شدت کار جریان داره و ایسه دا کارت لطو باجو شروع کیگی تر تو باجو دی سبیالا و باجو نو شروع کیگی پینزنیم باجو پردی مزدگر جان غونه ولا خوب بکنی جان خوب سوگ نغولی نه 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 خلاک روز مز نه زن دا کار آقا دا داری دا زن پرکی دا خود داری یعنی اجاره آه اجاره دا او دا سی دا سی زو او دا سی دا من اتا سی کمپی پاس مو خیلی دی خواه سام کارم را وستلی دا خواه کارتم و کار ویلی نو چنگه کو مجبوری افغانستان آباده و چنگه کو پا دست بی نگیره چیز را ورا غره خو اندره پر را غره دارا و بیننده عزیز ما در ساحه بلند شدیم که اینا دیگه کل جای بسیار منظم و درست معلوم میشه اون آب را که شما میبینین دریای آموز و ما در جای قرار داریم کمی نقطه صفری و آغاز کانال قشتپه این از می ساحه میشه
این ماشینری که پیشترم براتون گفتم کار جریان داره، این پل ساخته میشه و دیگه دروازه های می بند ساخته میشه. اینی منطقه مکمل به خیر از آب پرخواد بود و این از امیجه دیگه اگر بخوایم آب کانال قشتیپر از زیاد و کم بسازیم این میسه هست. ماشینری هایی را که شما اینجا میبینین چقدر بیشت زیاد است ماشاءالله. فکر میکنی که چیزی که ماشینری ها و موترها و کلان و ماشینرهای ساختمانی است مکمل فکر میکنی که این همیجا مصرف کار است. دریای امو هم موجه است. من پیشتر گفتم که میرم ولی پیش از این گفتم موجه برم بیا یکی از بالا یک تصویرش بر شما عزیزان تقدیم بکنم. این طرف هم ماشاءالله است کارتوراست موترهای دمترک، موترهایی که مواد ساختمانی ده میبرن و میارن مکمل نمیجه است. و من پیشتر هم با همکارا گفتم که ایجی که موترهای کلان را میبینید در مقابل از ریگ و در مقابل این مواد ساختمانی قسمه است که یک 4-5 موتر دمترک بر خودت کوت کنه و خودت با مشت پس کرده بری. یعنی قدر ماشاءالله ایجا جای کلان و مواد زیاد ولی ماشینری هم در مقابل زیاد است کار جریان داره. ای سیب هم دستی نده؟ دستی ده لکه 4-5 دمترک موتر سیتا تا واچی او تیپ مشت که گوشه که دوم را دیر مواد دیده قسیم که او ماشینری هم ماشاءالله زیاد ده شپیگ میاشتی پا دق زیبه تلی دی ده قد یو دوه سوار دم اما ماشینگیری اگه سنگه وقتا ده یو دوه سوار دوی که با غرانه دیر لوی از فایا ده که نه اگه کانال تو بسار تای برو یا ده سغره تا خجو پو سغه تا خجو یا آل تا پاس ماشینگیری گورا جگا آل تا دوم را دم پرا پاس میرور دی لودر مال تا پاس زیاد دی یورازی با دیر تیل مصرف کی ده کم شرکت یور تانکر و زیر تا یور تانکر دیم رازی مصرف واو پینزی بی زرا ده دیر زرا لیتر ده مت ده مال مو تو کلا کهی خدا بری زیر تر وزیر یعنی مصرف دیر ده خلاصا مصرف خوب ده موتر تو سیگوری ده کارمندان و ماشون سیگوری شده واقعا ماش دیر ده 4-5 زرا ماشین گیری 4-5 زرا ماشین گیری کی لگی ده پدا طول پروژه یار ما خو سی ول ده بخیر ده ماشاءالله دو ادرس خو پدغه سیمه کی کوس کاری ده دان ته دې شرکت 150 موټر کار کوي 150 د لوډر او د سکواټر نه بغیر 150 تفریدی ډوډۍ ستیش بابا سوداسونه کوي د ډوډۍ ټیم دار سختی مداد یا خبره بل دوستانو تاسو اکثریت د خوست پکتیا سیس وو ټول د پکتیا یو غزازی دوستانو د پکتیا خلک ماشاءالله ډیر خوریکه کم دي او بل د غنیما دوبۍ هم د خلکو جوړه انجینر صاحب نیم نه زیات پختیوال ده په دغه کانال کې ګشتپی کانال کې دغه نه پختیا زیات پختیوال ده که ماشین گیری ده که هر څه ده هغه شروع دی کانال ته څه راغلم یو پختیوال می ولید مال صدا کانال پختیوال جوړی کی نور څه نشته نور څه کار نشته په هر شرکت ده شرکت نشته چې مې 50 سال وخت ماشین گیری او دمپر او لوډر د زر چی شي نه لري او که توپ داده سي دغه پختیوال ماشاءالله دي خوست خلک پختیوال دوی هم مسافرین کوي دا نور سې دي باور ما تیر دا ما په دات لاس او کولو کې هم سفرې نه دا کړې او بوس دا وا مې شمې ونی مې اش کېږي چراغ لایم بل کتان مې دغه نازل نه کېږي بس الله پاک متل خوشاله لره زمو ویاړ یې چې تل کار کوي الله پاک خوشاله لره مو مړې مو سر کروانار ته سې دا سې مړې کروانار به اجازه کور ودان خوشاله سې کور ودان دا سې کته زبر تلور شمالتا کا وخه جوړ ما څه دا په موټر کې لاړ شي او څو تصویرونه په اصل د ډوډۍ خو د مخ بم تازه کو په د سین په وبو کې نه خړې دا خړې دا شاخ ډېر خراب کړ نه دا پاک دي دا پاک دا تاسو ته دا تاسو ته دا ورګه لا خپ چې روانه بشکان پاک دا نه خدای په مان درنو هیوادوالو دا زمونږ پرونه هغه سرچینه د قشتیپه کانال مو معلوموله انجینر صاحب د خیر وسی مونږ سره راغی تر څو هغه سیمه هم مونږ ته راوخی چې
د دغه سین نه جدا کیږي او د کانال یا دغه کوم بند څه اوس کار پر روان ده د خواته بزی دغه سیمه د انجینر سره او لکه دغه سیمه چې دا اول سر ده بس دغه خونه به وبو بندیج ان شاء الله وبو به د خواته سي او دا کوم خوروان دي هغه خوروان دي دغه وبو د خونه روان دي داسې زی ازبکستان او ترکمنستان او روس داسې په دغه خواته وړي ده وبو دا وبو کوم جره روان دي سرچینه خو چې دا د افغانستان یو کوم ولایت ولسوالۍ ده نه پیژنم بدخشان نه روانې ده ټول اوبه خپله د افغانستان دي او دغه ونې دغه نیال څه ښکاري ده آشنا ځمکه څه ښکاري ده نو بیا د تاجکستان مربوط کیږي هغه خبره چې څه ښکاري یا رښتیا د ازبکستان کې تاجکستان کېږي او د کوم بوټي چې دي دا دوی لګولي دي بیا دښته وړي دوی ور واچوي بله په یغ مو هم باندې چې مثال دوی بیا ځان نشه شي بیخي کوي شي او د مو طرف چې دا خام دی بس دا وبو د خواته زور کوي د مو خبره وایي دوی ته پیدا رسیږي دغه وبو چې خوروالې معلوم ده چې څومره به هم کوي په دې اکل چا ریسرچ کړای کنه دا خو یو ورځ ما د غنه پښتنه کوله د کوم ولسوالۍ کې چې موږ تاسو یو د کلدار نمیږي دغه ولسوالۍ کې مشران نه مپښتنه کړه ما دا وبو خو ډېرې کمې دي او ډېر کم فاصله لري مزه کړای شم یو څنګه ته وړم دوی دا کیسه وکړه چې دغه کې بعضې ځایونه داسې شته چې دېرش متره او پنځه متره هم ژور لري دا اوبه هېڅ کمای نه لري زیاتای لري کمای نه لري او ډېرې اوبه دي چې مذکور ودن انجینر صاحب دوستای امو سایه است که سرچشمه خودم این کانال خوشتپه این از اینجا بخیر آغاز میشه و قرار است که بخیر نمی بند ساخته شد و از این طریق باز همین طرف هایی که زمین های ما شما خشک است زمین های ما شما نیاز به آب داره همین چند ولسوالی را که انشالله زیر آب خواهد کرد انشالله که هر چیز زودتر کار از این کانال تمام شد ما هم بخاطر امی آمدیم به این ساحه و انجینر صاحب ما خود بخیر نزید سرک میریم فکر کنم اوجه کدام حادثه هم شده چی دیال تا اسکواتور وای غلق سوای؟ اول تا یه اسکواتر دای لکه کاری که او بیا ورتوو چل رکی گا بس چه اگر رکت بکو اگر سو کتی شده او دیر تیت روای دای او سکاری او چنه سکاری؟ دست یو خالی دا پاس سار چی دای دا پاکت دا کاری گی نور پا بو که منزه که کوشش پی وسته چی باید روی باسی؟ او یا ورم کوشش پا وکو خو یو چو دانی کرنگون مرا وستل و مکرل خپل زون مپو و خو دست بلحات تا نکیدو خیلال بس اقا به همون گروه دلت از مگنو خیلال دوال هم رغلی دی دینا بو پختش دلتا چکر رغلی سلام سر را سلام علیکم جور خیر دست جور خیر سلام علیکم خیر سلام علیکم چکر راغلی د غسې موږ نه نیم کیلومتر کې زموږ شرکت د عبدالرحمن عابد په نوم باندې کارم په تکمیل دوه دی اول دا سروې دلته په جی پی اس باندې موږ کړی چې د سربند اوس خو پوخ سرک در سره چیرته روان له خیره اوس دا ملمانه د کابل نه راغلی میرویس جان او مسی جان دا مې راوست خپل شرکت ته په وکړه اوس دلته به مې کال دار کار روان دی ان شاء الله زما جوړه د سدار سمې چکر بس نه نیم کیلومتر ته عبدالرحمن عابد شرکت ته راشه دا اوس دولار پاتې نور خلاص کړي روان ده او 3 متره وبو کې لاندې څومره کسان تاسو سره مصروف په دغه وخت یو اتیا نوی نفر موږ سره دغه دی یو لس دول سکواټر اته دانه لوډرې یو ډیر ستانه موټرې ګارد اشپاز نه خلک موږ سره 2 کیلومتر د مسولیت وسې جوړې 1500 نیم کیلومتر 1500 جوړ ته تکمیل جوړ شو بس دولار فاتې د غره خلونو تسلیمونه خره فکر ودان الله پاک دې خوشاله لره زموږ ویاړی اسې هر هیوادوال سفاره برخه کې هیواد ته کار کوي وقعا سړی د ژوند ورڅخه خوشاله سي ولا رو په صداقت لګي او وطن د خوند څخه خدمت ونه کوم ګټه دغه ګټه ونه شو ثواب خو دې مخکې من انجینر صاحب سره ویل چې دا سې پروژې سړی کار کوي سي ګټه او ثواب یې غنو بیا ډیر خوند کوي دا یو خدای چا یو 2 روپۍ پکې ګټي بل خو دې وطن آبادی دانو به بخي خوند خوشاله کور ودان انجینر صاحب خدای فرما دوستانو از این سینگینه سیف سر لارس واقعه ده از کوارتول نزدی او گروه ما تخواقه انده سی دیر جالب خبره ده بی بلتا انشال اخ پراوانه پای تورست درانو هیوادوال متاسفانه سی منگ اغا سکواتور خواهد لارو نه در لارو بنده کرده ده اتمن کم مشکل بوی چه ما بعد خدای نخست نور پکی سوی کرد سیم ده او هم دسته ده بل کن او دقیقه او تیگی ده چی لپاره ولی ده استنادی ده ولی ده خود دوی دقیقه سایر تا چایی چه مثال ریک چه ده نور ده او بوی ونه بخی او بو ده خواهد زور ونه که مثال پی خواهد لاره شی پاکره که انجینر سیب گوارم ستاس پیام مورم هیوادوالو تا هیواد تاست تا چه مفهوم یا چه معنا چه مرمینه او سر لاره از مگمه ایست از خدمت کرده میره
لکه وطن سره مینه بیخي زیاته لرم بیخي زیاته کله ته وایم چې یو دوه ورځ چانس مو ته پیدا شوای چې زه بهر ته لاړ شم بیا مې مجزه نه ځم خپل وطن سره باید کار وکم خپل وطن کې باید اوسېږم ډېر خوند راکوي او بل باقي چې د کار باندې درته وایم چې بیخي دومره خوښ یو چې بیخي زیات خپله مې درې میاشتې کېږي چې راغلی یم هېڅ مې زړه نه کېږي چې کور ته لاړ شم ځکه چې د کار نه خوښ یو چې مثال د کار موږ وکړو او دا کار باید پای ته ورسېږي او ښه یې وکړو ډېر خوند راکوي کور ودان مننه بیا هم ډېره مننه داسې نه مننه دلته راغلی ډېره مننه کور ودان درنو هېوادوالو دا اوس موږ نننۍ خپرونه چې تاسو ته مو د قوشتېپې د کانال د سرچینې څخه ثبت کړل چې د کوم ځای څخه کار شروع ده کوم ځای نه باید اوبه جدا سي د امون له سیند څخه وړاندې مو کړه تر څو چې یو ځل بیا هم زه احمد لطیفي ستاسو په چوپړ کې د افغانستان سټریټ یوټیوب چینل له پردې ازرېږم تاسو په لوی یو بخښونکي خدای سپارم او هو هیله دې نه وي چې زموږ چینل سبسکرایب کړئ ښکلي کومنټونه راسره شریک کړئ نظریات او انتقادات مو په دواړو سترګو منل کېږي تر بیا ښه چاره گزارش‌های شهری، گزارش‌های تفریحی، گزارش‌های ساخت و ساز، دیدار از مکان‌های تاریخی، سفر به ولایات، با افغانستان استرتس، زیبایی‌های افغانستان را بیننده باشید.